الرحمن الرحيم، سلام واحترامات نيكي لوني كبر زلمي وماني دشبينا وقتا دي دغلت دغموركي سرگردان دخبل اولاد دنا فقيل خاطر آغا دوکان تلارا ورپس دي نور دوکان ناهيل راستان شولا زل تولار و ماولي دلا موركي مشکل دي چشه دي مشکل میکن دي مزي وارا وارا اتیمان دي خا اتیمان دي دوی ماری دوری پیدا کم درس وای خالتا کنه ماری دوری و تا دولا پلی خا خا مورکه دغه پیسې ته وش پاره 100 روپۍ دي زه بخنه دی غواړم چې موږ سره کلدار دي شپه نه وخت صرافان نشته ته وش واره پینځه زره کلدار دا مورکه د مسافر پیسې دي او په دې د خپل اولادونو ته خپل فامیل ته نفقه وي ساده هغوی ته هغه پې وکړه ا د چا پیسې چې دي هغې ته دعا کوم او په مخه دې رڼا شه مورکۍ په خیر لاړه شه زمونږ خو داسې لکه خپلې مور او خدای دې داسې وکړي چې بس زمونږ او ستاسې وایي دغه فقر په هغه نه ختمیږي په خیر او خیرات نه ختمیږي دا په انصاف ختمیږي خدای دې زمونږ او تاسې دغه نظام سم کړي زمونږ دغه کوم شتمن چې دو په زړه کې د رحم توی کړي امین کړي مورکۍ په خیر لاړه شه اباد اوسې مورکۍ دغه د خپل اولادونو ته ویسم اباد اوسې امین که مورا که امین دیره و تا پو دنیا و آخرت خوشحاله تاس سر خدای ساسی مشکلات حل که مورا تاس سر مورا که ازا خوشحاله اوز خدای پاوان خدای پاوان تاس سر مورا که تاس سر مورا